إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد دا كتاب دا إمام بخاري دي ام مسمى دے پا الادب المفرد سرا دے امام بخاری دا غڑیر شے تصانیف تلے کرو سازی کرکو یو تصنیف آپ آداب کی لکلے دیں او دا داو بیرست مانا کو چے آداب ستے ویلیش او دل تا الادب المفرد نصم مراد دیں او دے کتاب مصنف امام بخاری مشہور امام دے داغه به سی مختصر شان ترجمه ذکر کو دیر پار چې د امام بخاری دغه معرفت هم تاثیر شي او دغه کتاب عظمت او شان مونږ ته معلوم شي. امام بخاری اصل کې دا منصوب د بخارا تا یعنی وسیدون کې د بخارا کلا چې په یو ځای کې سړی ډیرو سی نه ته بیا نسبت کېدلی شي لکه مکی مدنی بغدادی عراقی شامی یمنی داسی دا دا بخارا دے چی دا دا خوراسان دا علاقی و علاقہ دا مخی دا روس ریاستو او سازاد شوی دے مستقل زان لخپلی حکومت دے بخارا. امام بخاری دا خپل محمد دے او پورا نسب نامے دا دا محمد ابن اسماعیل ابن ابراہیم ابن المغیرہ ابن بردزبہ الجوفی درد پورا نسب نامہ دا. امام بخاری اغت امام اہل الحدیث میں لکھی امام اہل الحدیث فی زمانہ ہی او دا چکم کتاب دے الجامع الصحیح للامام البخاری نو ٹول امت پائبان اجماع کردا چدا اصح الکتب بعد کتاب اللہ دے بہترین کتاب دے دلہ دے کتاب نرستا. امام بخاری رحمہ اللہ دا جمعی پشپبانے پیدا شوے دے دا شوال پا میاش کے دیار لسم تاریخ دا شوال دا وڑا اختر پکال 194 کے یو سلسلور نوی کے یو سلسلور نوی ہجری پدی کی دے پیدا شوی دے او دا پلار شو نو دا پوڑکواری کی آو فاشیو نو دا ٹول تربیت آغر دا مور کڑے دے او اللہ بزدتا نازل کے غرزولی واچ دا حدیثو یادول او دا حدیثو ازدکنا دا دیس ریمین اللہ پیدا کلا. د شپاڑ سکالو پا عمر کی دا کتابون مشہور چی کمو دا حدیث و آغا دا یاد کریو تردیش دا بارک کی بازی علماوی دی چی دے پا ما شمواری کی تقریباً 70,000 حدیث دا یادو نو ابتدائی درسو نا دا پخپل کلی کی پخپل علاقه کی کریو بیا چی کل دے دا اتل سکالو عمر شو نو پائے کی دے حج دپار لاڑ د خپل رشتہ دار سره او حج چل کلو کو خپل رشتہ دار هغه بیرته واپس شو او دی په مکه کې التپاتی شو د علم د پاره طلب د حدیثی کا وی بے سمرچ محدثین دین داغي خواله دے لاړ مختلف علاقو کې لکه مکه مدینه او بغداد یمن شام مصر دا ټول علاقے دا تقریبا دا وکتلی حتی چې دا مبارک راضی وې دا زرو نه زیات استادان دا غینا احادیث زده کړی دا زرو نه زیات استادان و دا او در په خپلم ډیر خلکو نقل کړي دي لکه امام خطیب بغدادی او دا امام شیربری نے نقل کړي دي امام شیربری دا امام بخاری په شاګردانو کې یو شاګرد دی او دا بخاری نسخه دا نه لیکلی دا عام چې کوم زمنګ دی مدارس کې او زمنګ لري مکتبو کې دا کوم نسخه بخاری دا نسخه فریبری دا امام فریبری هغه فرمایلی دی امام فریبری
وی جامع صحیح چکم دے امام بخاری دا چکم کتاب دے صحیح البخاری دا زما سرا نور کسان چی اور دلے ان تقریباً 70,000 کسانو دا زمان سرا اور دلے دے 70,000 کسانو دا صحیح البخاری دے امام بخاری نا اور دلے دے اور پارٹیم کی وی بل سگنری پادشی ما سوا زمانہ دیو بغداد تقریباً یو اتکرت وی تلے دے اتکرت دے بغداد تلے دے او پہ ہر ذل بانی دے دے مشہور امام و اہل سنہ امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ دا غصر و ملاوی دو امام احمد دلہ دے علم حدیث دائی پہ ازک نباری با تیزی ورکولا او دا تیزی ورکولا چی دلتا بغداد کی تپاتی شا او خراسان کی تسکے دے امام بخاری دا پہ صفاتو کی یو صفت اغد آرے چی دے دے علم دوم را شوقیو چی دے با طول شپا چی پروت بانو ام بے سوچونا کولو پا حدیثو کیا دا غین بے نکات و رازون را استل تقریباً وی دشپی بکل دے اتل لسکرت نل لسکرت ول لسکرت داو پا یوشپا کی را پاسی دو او ڈیو بے زان تا بلاولاو چا نکتی او چا رازون اسرار دے بلی کل او بیرتاو بے پریووتو امام بخاری رحمه اللہ دغد حافظی مبارکی دار ازی چه دے بغداد تے پیر تلے عراق تا التا و تا محدثین راجم شو اور دے امتیان اغستا نو تقریبا سل احادیث شو ناغی رو اغستا لو داغی سندون گرد ورٹ لو دے یو حدیث سند دے بل سر و لگاو دے بلی دے بل سر و لگاو چه دنہ منگ امتیان لو چه دے پوئی کن پوئی کسانو تراجم شو محدثین اغیو تیویلو ویلدہ حدیثونا منگ تا صحیح کویلو ناو چو تا حدیث کل آغی بیاناو دا بیرتویل چلا عارفو زین پیجنم ما تا معلوم نئے دا طولو دا اصل حدیثونا پیش لو تا آئی چی کل فارغ شن بیو تیویل زغا کیا دی ما تا یو تیویل دا تا چی کم حدیثونا بیان کل را دی حدیثونا سند دانا دے دی حدیثونا سند دا دے ابل تیویل سانا دی حدیثونا سند دا دے طولی و تر ٹکلو نئی تو پتہ ہو لگے رچتی سلیل اللہ یہ واجیب غنتے حافظہ ورکڑی دا پاگا وقت کی علماء جی کمو دا حدیث و محدثین اگی دا دیر صفتو نکڑی دی او کمال دارے چی دخپل استازانو اگیم دا صفتو نکڑی دی لکا ردپا استازانو کی مشہور استاز امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ دے چاف رامائل ویل ما خرجت خراسان مثلہو خراسان جی کم نے ادب شان سڑے بلنے را استلے دا حدیث دا پارا امام علی بن المدینی جدا عام دا امام بخاری استاز دے امام بخاری او فرمائل چی ما تربل چا او مخ کی زان دومر اوڑو کی اندے اخکارا شوید سبر چی دا علی بن المدینی مخی تبکی ناستم زان برا تو اوڑو کی اخکارا کی دا علی بن المدینی بویل دا خپل شاگرد بارک امام بخاری بارک ویل لم ير البخاری و مثل نفسه امام بخاری دا خپل ځان په شان ته څوک نه ایدلی اسحاق ابن راهوی دام دا استاد دی اسحاق ابن راهوی ویل لو کان فی زمن الحسن لاحتاج الناس الی فی الحدیث و معرفته و فقه کچرت دے حسن بصری پس زمانہ کے وینو ام بدت خلق محتاج ہے باب دا حدیث کی دئی معرفت کی دئی فقہ کی دار یہ محمد ابن عبد الله ابن نمیر دو فرمائل ما راینا مثلہ من دد پشان زگنے ایدلے ادارن کی نور علماء ام ددڑی رضی صفاتوں نکڑی دی باب دا حدیث کی محدثین و فرمائلی لکہ امام فلا سغویری کل حدیث لا یعرفه البخاری فلیس بحدیث ہر حدیث امام بخاری نے پیجنی اغڑو لحدیث دینا امام ابو نعیم اغبویل هو فقیح هذه الامہ در دی امت فقیح دے او حتی اچھی بعض علماء پا امام احمد بانیم دے غورا کردے او نورم ایمو دپارا کردی زیادتا سنا بیان کردی دا او ڈیو زیادتا صفتونی جکم دی اغبویل کردی حتی چې د خپل ملګری هم اثر چیو امام ابو حاتم الرازی چې مشهور امام د جرح و تعدیل لے امام عبداللہ العجری هغه فرمایي و امام ابو حاتم الرازی او ابو زرعت الرازی چې دا مشهور امامان د جرح و تعدیل لے و اداد وارم علی دریو یجسانی الیه یسمانی ما یقول دیو با امام بخاری تا کیناستل او داغنبے او ریدل کول
حتی چو دا دا محمد ابن یحیی الزهلی نا ام بہتر و دا غو غر وی حالی چی دا غو استاز وی اور تردی پوری اگر فرمائلی دی عبداللہ العجری دا غنا علاوہ نور فرمائلی دی وی رأیت محمد ابن یحیی الزهلی یسأل البخاری عن الاسام والکنا والعلل وهو یمر فی کالسهم وی ما محمد ابن یحیی الزهلی چی دا استاز دی وی دا مالی دلیو چه دبا امام بخاری نه تپوس کول د نمونه مبارک د اسمی کونی مبارک د حدیث د علل مبارک او دیو پای په جواب کې سه روانو لکه غشه چ رواني کانه یقرو قل الله احد او د سه بیان به وتکاو چې قل الله احد سوره اخلاص غنیل ولی امام احمد ابن حمدون دی فرمای و امام مسلم هغه مولد مشهور دا صحیح مسلم مصنف کړي صحیح مسلم والا امام مسلم ابن مسلم د الحجاج القشيري امام مسلم ولی دا چی امام بخاری خوال راغی نو فقبله بین عینیه دسترگو دی منس کی خکل کو ابی ورتویل دانی اقبل رجلی که یا استاد الاستازین و سید المحدثین پریمی دا چی دا اخپیدل هم خکل کما اید استازان و استازا و اید محدثین و سردارا و طبیب الحدیث فی عللیه او دارنگی دا حدیث و ڈاٹرا داگی پا عللو کی او بیتی دا یو حدیث بار کے تپوسو کو چاہ دا کفار مجلس سر تعلق ساتی ناول جواب ورکنے بے امام مسلم و تاخیر کی وی لا یبغزو کئی اللہ حاسدن تا سر بغز نکی مگر کی نگر بیر سر کئی واشد ان اللی سفی الدنیا مثلک زدا گوئی کم اللی سفی الدنیا مثلک چپا دنیا کی ساب شانتا نشتا دے دین دام معلوم و شواہ چھر امام بخاری سر بغض سکنو دا حسدیانی و سرکیل کبا دی وقت کی بازی خلق زانتا مسلمانان وی موحدین زانتا وی او بخاری بانی ردون لیکی دے بخاری سر حسد کے پا بانی ردون کئی بلکہ عام پروگرامات کیم ایبا ختم بخاری او پائی کبا امام بخاری بانی بیرتا ردون کئی دے امام مسلم دا قول موافق دے امام بخاری سر جی بغض کئی نو دا بے کینگر سڑے اور سرکی امام ترمذی اغم ویلیو چھے ما پا عراق کی پا خراسان کی پا مانا دا علل دا حدیث کی اور تاریخ کی اور دا معرفت دا آسانی دا کی بخاری پشانتا ما دا سی سوک اغنو مندلے وی حافظی دا رضیات انتہی وا او حتی چھے اغویلی چھے ما تا شپگ لکا حدیث یاد دی شپگ لکا او دا این ما سیل بخاری آگا چاند کردے دی دا علم سر دا حفظ دا حدیث سر دا کی نورم دل خصفات و لکا بلے کی انتہی حیاء دیر زیادتا وا دے انتہی بہادرمو دیر سخیمو دا صدقی بڑی زیادی کولی پریزگاری پہ کیام دیر زیادتا وا تردی پوری چاگویلی چیزو امید ساتم چی قصد اللہ سا ملاو شما او زمان بیت سوک مطالبہو نکی چی ما دا عقیبت کلے دے ما دا عقیبت کلے ما دا چا عقیبت و سپورندے کلے او حتا چی پہ حدیث پہ باب کی دو راویان پاندے جرح پا باب کی ہم دمر احتیاط کرے چھے نور محدثین آگی سخت الفاظ استعمال ہے دا سخت و نسخ لفظ سرے منکر الحدیث او فیہ نظر یا سکتو عنہ دا الفاظ دی اس پوری امام بخاری دا چاہو بارک دسی نہیں ملی چھے کذاب دجال یزو الحدیث خبیث وغیرہ زیاد نہ زیاد ہوئی چھے منکر الحدیث او یاوی فیہ نظر وغیرہ دا سی وی نور سنوئی دته مبارک ادارا جی چې په سمرقند کې کله دی اوسېدو نو پاغه ټیم کې په سمرقند کې یو والی وو او هغه ته جواب را لېګلې او دته درس کې بډې زیات شاګردان ناسو جواب و ته را لېګلې چې ته زما بچو ته سبق ویو خو زما بچو ته به کور ته راځي هغه ورته ویل کچر ستا بچی سبق کو ویل غواړي نو مال به راځي او زستا کور دن شم درتلی جزد نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث نمر سپک کما چی خلکو تے کورون لوڑما اور باچیانو بچو تے بے کور تا وڑم کستا بچی دا علم شوقیانوی نو دل تے جرائش زمان خوال جرائش نو پا دے باندے باچائی وقت دا والی چی کمون آغا پی خپش او دا خلاف منصوبہ جوڑک لا نو چونکہ دل تے بل مسئلہ جوڑا شئی وا امام بخاری چکلا پا سمرقند کی اگر درس کاو اور دی درس پا دوران کی یو کس تپوسو کاو دا تپوسی را شیطانت پا بنیاد بانی کڑے ہو چونکہ دو استاز محمد ابن یحیی الزهلی اگر دو پا استازانو کی راتا وکل شدی سمرقند تا بیر تلال بخارا تا ناغا خلکو تولی لال شدی بخاری نا درسو نا کوئی ویلو
او نورم ډیر کسان په کیونو خلق ټول چې کومه هغه بخاری خواله لاړه بیچون کی دا محمد ابن یحیی زوحلی دا حنبلیون پر حنابلو باندې پر خلق القرآن مسئلے کې ډیر زیات سختی تیرې شوی نو چا دې تپوسو کو په دا دوران کې چې ته به دې مسئلے کې سوی چې لفظی بالقرآن تلفظ چې کوم دې په قرآن باندې د قاری دا مخلوق دې کړې مخلوق دا قدی مسئله دا امام بخاری هغه سرکته کو به جواب ورکو القرآن غیر مخلوق وافعال العباد مخلوقۃ قرآن مخلوق نہ رہے اور بندگان و افعال جی کوئی دا مخلوق دی اور دا خبر سیم کڑے وا آخل کو دے غلط مطلب واغستہ اور آل محمد ابن یحیی زہلی تیویل چی امام بخاری وی چی تلفظ پا قرآن بانی دا مخلوق دے بس دا آغا سرا زد پیدا شو او اختلاف و سرا پیدا شو اعلان ہوئی کچھ دے بخاری خوالا سوک لارن نگو رہے اگبا زما خوالا نرازی بیا نو خل کو دی پوجو بان امام بخاری دا خواته نتل صرف امام مسلم او بل امام ای برا خواته لو نور چیون هغه ټول تی بن شو او والی ته موقع ملاو شو دای د وجه نه ته چل جوړ کوچ دی علاقې نه وبا سينو هغه د علاقې نه وېستلې شو سمرقند نو ته بیا خرتنګ علاقې ته لاړ په خرتنګ کې الته دی وسیدو نل ته بیا دا تنگ راغې زمکه پر تنگ شو ځکه څوک خو نه راتل خلکی خلاف شو نو په هغه ټیم کې دی ودعا وکړه او دعا ادا وکړ چې الله ما حیری ما کانت الحیات خیر لی وتوفنی اذا کانت الوفات خیر لی یا الله ما لجن را کا سو پر جن ما ته غوري ما د پاره غوري او ما وفات کې کچر ته وفات زما د پاره غوري د پارټیم کې الله دې وفات کو او دې ذکر وفات شو نو دې په کال 256 هجری کې دې وفات شوه دې 256 هجری کې دې وفات شوه دې او پر خرتن علاقے کی جکم دے دے وفاشو اول تا دفن کلے شو دا خالی ورزوا او دا وڑا اختر شپاوا دا وڑا اختر شپاوا او دارنگی دا خالی شپاوا دا مسوطن دا مانزب پر ٹیم کی دے وفاشو او سبال بیا دا اختر پورز باندی دا مسپخین نروس تا پا دا باندی بیا جنازہ وکلے شو والتا دفن کلے شو پا کال 256 ہجری کی 256 ہجری کی او دو عمر چی کمونو آغا دوش پیت کال عمرو دوش پیت کال عمر کی دی آغا وفات شوی دی او دو بارک را دی چی ورد دی قبر نه خوشبوی تلا او خلکو باتی خارو لی بیش آگردان سوالو کو چی اللہ دا خوشبوی دن نپاتی کا دا یو واقع پر دو بارک ام ذکر کی دلیش دو بارک خلکو خوبو نم لی دلیو لکا یو خوب بازی علماء دو بارک لی دلیو پا آغا دور کی چی ایمان نبی صلی اللہ علیہ وسلم بولی دو چھ صاحب کرام سر اور سرڑ دے او پیوزے کے ولاڑ لے مائ تپوس کو چھ یا رسول اللہ تسکے ویل چھ انت درو محمد ابن اسماعیل زد محمد ابن اسماعیل امام بخاری دا انتظار کو ما او بس منگ تو پتہ ولگی دا چھ سورج بعد اگ بھی وفات شے ہو او دارن یو خوب دا بار کے دام لیدے شے ہو چھ یو عالم دے اگ وئی ما با دا امام شافعی کتاب کتاب العلوم ڈیر کو تو نیما تا پا خوب کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم راغی ما تیوی لچی ورطر امام شافی کتاب گوری زما کتاب نگوری علماء ورطر چی یا رسول استا کم کتاب دے جی زما کتاب الجامع و سید امام بخاری دے کرن دا زما کتاب دے امام بخاری تا دا غٹ غٹ علماء دا استازانو او دیر زیادو تقریبا زرو نبر دی خو مشہور استازانو کی دا غا امام احمد دے او دار امام علی بن المدینی دے امام عبدالرحمن ابن مہدی دے امام یحیی ابن معین دے او محمد ابن بشار وغیرہ دے غٹ غٹ استاذان دی او پا شاگردانو کیم غٹ غٹ شاگردان دی لیکن امام مسلم در شاگرد دے امام ابن خزیمہ امام ترمیزی او دار انورم دا سے دیر زید دی چھے شاگردان مظیم شاگردان استاذان مظیم استاذان امام بخاری بے کتابوں ندر شے لکلی دی یو دے الجامع الصحیح مشہور دے فصیل بخاری وانی او بل کتابی لکلی علی ادب المفرد لکدا منگ چی ویو بل کتابی لکلی رفع الیدین فی الصلاه چا مشہور دے جزء رفع الیدین بانی ہم بل لکلی القرط خلف الامام امام پر صفات حویل پدی بانیم کتاب لکلی دے تاریخ کبیر تاریخ اوسط تاریخ صغیر الضعفاء الصغیر المسند الکبیر التفسیر الکبیر الجامع الکبیر خلق و افعال العباد وغیرہ تقریباً 15 کتابونه هغه په دې باب کې لیکلې دي در امام بخاری دغه مختصر دغه ترجمه
انشاء اللہ دین رستا بے باد آداب و بیان کو چی آداب ستوے لکھی دلیش دا آداب بارکی پورا وضاحت انشاء اللہ داو پا آئندہ درس کی بیان کو بے با حدیث سنا دا اللہ فضل کرم سر انشاء اللہ تعالی آغشورو کو